روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. د پیغام تلویزیون د پښتنې پروگرام محترم مولیدونکو او کتونکو، نن ورځ یو ځل بیا ستاسو سره په دې پروگرام کې موږ حاضر یو. زموږ سره مولوی احسان الله ساجد موجود دی. دا چې اسلام یو شامل او عام دین دی، د ژوند هر اړخ یې څېړلی. په دې باره کې به د شیخ صاحب سره موږ خبرې کوو او هغه به راته وضاحت راکوي. په لومړي سر کې مولوی صاحب محترم، که دا راته ووایه چې لکه د اسلام دغه شمولیت او عمومیت په کوم اندازه دی، یا څرنګه دی، د دې اهمیت څه دی، دغه کله توضیح کوي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، ستاسو چې کومه پوښتنه ده، دا یقینا ډېره مهمه پوښتنه ده او زموږ وکتونکو ته، ناظرینو ته. زه دا وایم چې اسلام یو ډېر عالمي دین دی او ډېر یو شامل او کامل دین دی. په هر اعتبار باندې دا د محاسنو دین دی. په دې کې هر شایسته شی دا هغه امر سوی دی، د هر بد کار څه منع سوی ده. دې د وجې څه که موږ وګورو، د اسلام په دین کې د ژوند د سره متعلق چې څه جوانب دي، څه اړخونه دي، هغه ټوله څېړلي دي، خصوصا د خاندان، د اسره، دغسې د انسان انفرادي ژوند، اجتماعي ژوند، او دغسې د انسان د الله سره تعلق، د بندگانو سره تعلق، دا ټوله چیړلي دي. ځکه کله څنګه چې قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي چې الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. دا اسلام چې دی، دا یو کامل دین دی، دا یو شامل دین دی. هر مسله چې په دې کې دې باره کې مکمله رهنمایي موجود ده. بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند خپله یو بهترین نمونه ده. دې د وجې څخه په دې باب کې زه صرف یو حدیث تاسو مخکې بیانول غواړم، چې د دې حدیث تاسو اندازه وکړي چې څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم به ځینې وخت یو مختصر کلام کې، په مختصر جملو کې به د دین نه چوړ خلاصه هغه به د امت ته بیانول. معاذ بن جبل رضی الله عنه دا حدیث روایت کړی دی، سنن ترمذی کې موجود دی، صحیح حدیث دی. نو هغه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وصیت کړی دی، مختصر درې خبرې ورته کړی دی. ورته فرمایي چې اتق الله حيثما كنت واتبع السيئه الحسنه تمحها وخالق الناس بخلق حسن. مختصر درې جملې دي، خو د دې په تفصیلاتو کې که موږ لاړ شو نو دا ټوله پروګرام به ختم سي، خو د دې حدیث تفصیل هغه به نس ختم. په دې مختصر الفاظو کې زه صرف دا ویل غواړم چې موږ په دنیا کې وګورو نو د انسان پر انسان باندې درې حقوق دي. یو د الله حق دی پر انسان باندې، یو پر انسان باندې د خپل ځان حق دی، دریم دا چې د نورو انسانانو پر ده باندې حق دی. دا درې سره حقوق رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث مبارک کې بیان کړی دی. د الله حق څه دی؟ د الله حق د الله بندګي ده، د الله خوف دی، د الله بیره ده. د الله حق پر انسان باندې دا دی چې انسان د الله نافرماني نه وکړي. دا په دې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم اشاره کړې چې اتق الله. بیا دوهمه خبرې ته راځو چې د انسان پر خپل ځان باندې څه حق دی. انسان پر خپل ځان باندې دا حق دی چې انسان خپل ځان د غوره څخه بچاو کی او د جهنم څخه بچاو کی. دا هغه طریقه څه ده؟ دا هغه طریقه دا ده چې انسان په کار دا ده چې ګناهو څخه لرې وسیږي. که چیرې نافرمانی وسی، ګناه وسی، کل بني آدم خطا، ټولو انسانانو څخه ګناه کیدلی سي، ځکه الله رب العالمین دا انسان جوړ کړی داسې دی. که چیرې دا انسان مبرع او د ګناهو څخه لرې وای نو بیا خو ملایکه و هغه د نورو څخه پیدا شوي دي، او هغو لا یعصون الله ما امرهم. دا په باره کې الله رب العالمین دا فرمایي چې هغه د الله نه فرمایي نه کوي. انسان همیشه چې یو ګناه وکړي په کار ده چې ده سره دا سوچ او فکر پیدا شي چې دا ګناه به په څه باندې ماته معافیږي. نبی علیه السلام په دې حدیث کې دې طریقه بیان کړې ده. طریقه یوه دا ده چې د هرې ګناه بعد نیکی کوه.
کدی چا سره ظلم وکي دغه سه معافي واخله د بل چا سره احسان وکه که د الله په حق کې ته کوتاهي وکي په فرضي لمانځو کې دغه کې تصحیح د خپل ځان اصلاح وکه او دې د وجې سه دا فرضي کوم عبادات چې دي که په دې کمی راځي دا نفلي عبادات دې دپاره هغه امر سوی دی چې د قیامت په ورځ باندې الله رب العالمین فرضي عباد مانځه کې د انسان کوتاهي نه مني که چیرې یو کمی کمزوري نو په نفلي عبادات باندې هغه پوره کیږي نو د انسان په کار ده چې همیشه هغه دا سوچ او فکر وکړي چې د هرې ګناه باید نیکي وکړي د هرې ګناه باید توبه وباسي د هرې ګناه باید استغفار وکړي نو په دې باندې به د هغه ګناهونه الله رب العالمین د ته معاف کړي او دا د انسان پر خپل ځان باندې حق دی چې دا انسان د خپل ځان د ووره څه بچا وکړي او څنګه د جنت ته داخل شي د هغسې درېیم حق په دې حدیث کې هغه د یو معاشرې د عامو انسانانو پر تا باندې حق شته او څه د هغو حق څه دی د هغو حق دا دی چې ته به د هغو سره ښه اخلاق کوې وخالق الناس بخلق حسن نو دې د وجې سه موږ دا وایو چې اسلام یو کامل او شامل دین دی په دې کې د ژوند د هرې برخې د هر اړخ سره متعلق احکام مسائل هغه راغلي دي اخري خبره زه دا کول غواړم چې انسان ځینې وخت او ځینې انسانان داسې دي چې په عباداتو کې دی ډېر شي د الله سره تعلق بهتره وي لمونځ پر وخت باندې کوي په صحیح طریقه باندې کوي روژې صحیح نیسي دغسې زکات ورکوي دغسې قیام اللیل د شپې عبادت کوي تلاوت کوي خو د ده کمی کمزوري هغه د خلکو سره په تعامل کې د ده اخلاق نه برابر په کور کې نه برابر د باندې نه برابر نو موږ ده ته وایو چې ته په دې حدیث باندې د پوره عمل کول لپاره کوشش وکړه چې د اخلاق او ستا کردار هغه بهتره سي نو بیا به ته ستا ایمان به پوره سي او الله رب العالمین په نیز باندې به ته محبوبه بنده جوړ سي مولوی صاحب محترم تاسې یو مهم موضوع ته په دې کې اشاره وکړه چې د انسان زندګۍ سره تعلق لري یا په اجتماعي زندګۍ سره تعلق لري هغه اخلاق دي لکه څرنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم زموږ او ستاسې او ټولو مسلمانانو بلکې ټول اسلامي نړۍ او ټولې نړۍ ته د اخلاقو یوه نمونه ده همدغه رنګ که د اخلاقو فضیلت په عامه زندګۍ کې دغه یو څه اهمیت او فضیلت راته ذکر کړئ د اخلاقو یا د ښه اخلاقو ډیر زیات فضایل راغلي دي په دې باب کې ستاسو مخکې یو څو احادیث بیانول غواړم اول حدیث دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انا زعیم ببیت فی ربض الجنه وایي زه د هغه انسان دپاره د هغه لاندې د جنت داخلېدو ذمهداري ورکوم چې الله رب العالمین به دی په هغه لاندې جنتوت کې ده ته ځای ورکوي لمن ترك المراءة وإن كان محقا كم إنسان جغرا اختلاف أغبريج دي كسوم دي پر حق باندي او دا يوم معمولي شيء مش گنو مطلب پا معاشر كسا دا يوچا سر اختلاف رالي اغا دا اغا باركي كتا دا غواري چه جنت تا ورسير دا اختلاف و جغرا پريج دا كسوم اغا ظلم دا اغا دا خواست دي كوتاهي دا اغا دا خواست تجاوز دا اغا دا خواست دي بيان پريج دا معمولی عبادت دې په بدل کې صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د تب الله رب العالمین په لاندې جنتو کې ځای ورکي بیا فرمایي وای د درمیانه جنتو د داخلي دو ذمہ داری زتور کو چې سو کې لمن ترك الكذب وان كان ماسحا چې انسان مکمل دروغ پریش و ببيت في اعلى الجنه لمن حسن خلقه په لوړو جنتو کې به دې انسان ته الله رب العالمین ځای ورکوي کم انسان دی د هغه انسان دی چې خپل اخلاق یې شایسته کړی دي ښه کړی د ده کردار د ده تعامل د عامو انسانانو سره بهتر وي اوس عجیبه خبره دا ده چې اخلاق د یو انسان سره تعامل کول دا زموږ په نیز باندې دونه عظیم عبادت نه دی خو د الله په نیز باندې دا یو ډېر عظیم عبادت دی دا تدر جنت ته پر رسي دد وی سید ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی فرمایش نبی علی السلام سے پشتن او سوال چې کم اعمال دی چې دا غد د وجه سبب ډیر انسانان جنت ته داخلي نبی علی السلام ورته فرمایي چې تقوا او شایسته اخلاق دا غسی کوم جو ګورو د ش اخلاق ولا انسان د دې انسان سره الله رب العالمین محبت لري په دې باب کې په ډیرو
آياتو كي الله رب العالمين دي نقطة إشارة كرش إن الله يحب المحسنين أو دغس إن الله يحب الصابرين إن الله يحب المقسطين دا طول هغ صفات تي شغد أخلاق سر ترون لر صبر كول ديو چاسر إحسان كول دغس عدل وإنصاف كول دا د چاسر پښه کردار پښه طریقه باندې مخامخ کېدل دا ټول اخلاق الله رب العالمین د داسو انسانانو سره محبت لري لکه الله رب العالمین د هغو انسانانو سره مینه محبت لري چې لکه اجتماعي زندګۍ کې چې کوم د انسانانو ترمنځ د یو بل سره راشي درشي د راکړي ورکړي همدارنګه تعامل کوم دغه وي ښو اخلاقو کې الله رب العالمین حساب کړي د محبت ذمواري ورته کړي بل دغه سي د شو اخلاق مبارک رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي چې وای د قیامت په ورځ باندې الله رب العالمین چې د اعمال د تلول د پاره ترازو کښیږ دي نو په اعمالو کې په ټولو کې درون ترین عبادت هغه به د اخلاق اخلاق حسنه وي او دا یو ډیره عظیمه خبره ده دغسي بل حديث كي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمايه إن الرجل ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم ويو إنسان بخبل أخلاق باندي بخبل شو أخلاق باندي ده هغا إنسان درجيته ورسيجي ده هغا مقام ومرتبيته ورسيجي شي هغا دشبي عبادات كي أو دورز روجينيس وس كمجو قورو طول شپه درېدل د الله مخته عبادت کول د ورځې روژې نیول دا مشقت والا عبادت دی دا ډېره سختي والا عبادت دی خو که ته دا نشې کولی د هغه یو بدیل رسول الله صلی الله علیه وسلم تا ته بیان کړی دی چې ته دا وکړه چې خپل اخلاق بهتره کړه د خلکو سره تعامل هغه بهتر کړه د خلکو خدمت وکړه د خلکو ته په خندا باندې همیشه چې ته دې سره وینې ورته خانده څنګه چې هغه مشهوره حدیث دی وایي تبسمک فی وجه اخیک صدقه یو چاته خندل هغه دا هم یو صدقه ده جرین حدیث کې همدغه شان ته بولم نبی صلی الله علیه وسلم لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقى اخاک بوجه طلیق بل حدیث کې طلیق لازم کنه لکه دا یو معمولی خبره مه ګڼه که ته یو چا سره یو ورور سره د نیکو اخلاقو د وجه نه هغه ته په د هغه په مخ کې داسې په ړوند تندي ورسره میلاو شي دا د وجه جرير بن عبد الله رضي الله عنه دا یو صحابي دی دی وایي وایي زما د اسلام د راوړلو بعد ما هیڅکله نبی علیه السلام نه دی لیدلی مګر ده به ماته وخندل دا یو ګواهي ده چې دا د نبی علیه السلام هغه اخلاقو د نبی علیه السلام هغه کردار بلکې که موږ وګورو د النبي عليه السلام د اخلاق د وجه سدير خلق اسلام را وړي دي د تعامل د اخلاق او د کردار یعنی کوم وګورو د فتح مکه په مناسبت باندې چې هغه په دغه رمضان مبارک په میاشت کې راغلی دی نبی عليه السلام د عام معافي اعلان وکړي معافي کول در گذر کول عفو کول د ټول په اخلاقو کې راځي په خپل په ښه اخلاقو کې راځي بلکې نبي عليه السلام په بل حديث کې دا فرمایي چې وای اكمل المؤمنين ايمانا احسنهم خلقا د ایمان چې دي د دې درجات دي د دې اړخونه دي د دې شعب دي کله څنګه چې په حديث کې راځي هغه لوړ مقام مرتبه والا ته څوک رسیږي هغه انسان رسیږي چې د هغه اخلاق شي دي د وجه سره که موږ وګورو د دومره زیات فضائل چې د شو اخلاقو نبی علیه السلام بیان کړی دي دا پر دې باندې ګواهي ده چې اسلام د یو ښه کردار امر کړی دی دې معاشره کې که اوس موږ وګورو عام طور ځینې وخته خلک اعتراض کوي وایي په یورپ کې په هغه معاشرو کې چې هغه د اسلام سلیرې خلک دي په هغو کې د هغو اخلاق ښه دی او د مسلمانانو اخلاق کې هغه ډېره سختي ده تعامل د دې د یو بل مسلمانانو سره ډېر سخت دی د دې وجه د دې درس اسلام نه دی ورکړی مسلمانانو ته بلکې ته دا وګوره دا کوم حدیث چې اوس موږ ستاسو مخکې بیان شول دې څه ته اندازه لګولی شئ چې د اسلام کې د اخلاقو څونه یو عظیم مقام او مرتبه ده خو دا په مسلمانانو کې کمی ده
چې دی په دې اصول باندې په دې احادیث باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې اقوال مبارکه باندې هغه اخذ او عمل نه دی کړی. مولای سي محترم ستاسو خبرې خو ډېرې ښې دي او د اخلاقو فضیلتونه هم ډېر راغلي، خو زموږ د پروګرام دا وخت لنډ دی، که د فضیلتونو باندې تاسو ډېرې خبرې وکړې او نورې هم شته، خو دا چې اخلاق الله رب العالمین بعضې خلکو ته جبلي د هغه عادت دی چې الله تعالی ښه اخلاق ورکړي، هغه خلک چې که اخلاق یې د بل نه کم وي د دې دپاره کوم داسې اعمال دي دا د ښو اخلاقو د حاصلېدلو که هغه راته یو څه اندازه ذکر کړي؟ یو څو اسباب به زه تاسو ته ذکر کړم. اول سبب چې انسان دا غواړي چې د اخلاق هغه په هغه کې شوالی راشي، نو په کار دا ده چې دی دعاوې ډېرې کړي د اخلاقو د بهتری په باره کې. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو دعا موږ ته راښولې ده، بیا اسلام چې به کوم وخت شیشې ته ودرېدې نو دا دعا به یې ویلې چې اللهم کما حسنت خلقی فحسن خلقی، یا الله رب العالمین کله څنګه چې تا ته ماته شایسته جسم او خلقیت په ښه شکل و صورت کې دې پیدا کړی یم، نو دغسې زما اخلاق هم را شایسته کړه. ځکه د انسان کې دوه چیزونه دي، یو د ده ظاهري شکل و صورت دی، یو د ده اخلاق دی. نو انسان چې کوم وخت خپل ظاهري مظهر د شایستوالی باندې کوشش کوي او په هغه کې دی محنت کوي، دغسې په کار ده چې دی د خپل اخلاقو د بهتري کې هم کوشش وکړي. دغسې بله طریقه دا ده چې انسان په خپل ځان کې دا ښه اخلاق راولي. کله څنګه چې تاسو اشاره ورته وکړه، ځینې خلکو ته الله رب العالمین د خواسې ورکول شوي او ځینې خلکو ته د هغو اخلاق نه یي ښه، هغه به په کار دا ده چې دی د اخلاق په ځان کې عادت کړي، کوشش وکړي. دی د وجه سوه الذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا، په کم انسانان چې په دې دین کې کوشش کوي محنت کوي هغه الله رب العالمین د هغه کومک کوي، د هغه مرسته کوي، هغه پر هغه هدایت او صحیح لاره باندې برابروي. دغسې په اهمو اسبابو کې یو سبب دا هم دی چې انسان د رسول الله صلی الله علیه وسلم پس د سیرت مطالعه وکړي، یعنی د نبی علیه السلام په ژوند کې د اقتداء بهترین نمونې دي. لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه، دې د وجه سه چې کوم وخت ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها سه دا پوښتنه وسوله چې د نبی علیه السلام اخلاق سوا، ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها په جواب کې ورته فرمایي چې کان خلقه القرآن، دا قرآن مجید راواخله که ته دا غواړې چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق ځان ته بره معلوم کړم. دا هغه طریقه دا ده چې دا قرآن مجید راواخله او دا وایه د اول سر اخره پورې، په دې چې د کم ښه شي امر سوی دی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق، د کم شي څه چې منع راغلې ده دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق. نبی علیه السلام په ژوند کې دی د ډیرو داسې خلکو سره دی پیش سوی دی چې د هغو تعامل د ده سره غلط و. مثال کې طور پر نبی علیه السلام ولاړ دی، یو بدوي یا سرایي هغه راځي او هغه خپل چادر را اخلي د نبی علیه السلام په غاړه کې ورچی او راکشي او بیا ورته وایي چې یا محمد اعطيني من مال الله، اي محمد دا هم نور ته وایي چې اې د الله رسوله، مطلب دغه د اخلاق ته تو وګور. او بیا ورته وایي اوس چې یو څوک فقیر یو مسکین دی چا سه مال اخلي، کم از کم په اخلاق ورته وایي چې زه ډېر ضرورتمند یم، مستحق یم، ته زما سره کومک وکړه، الله به اجر درکړي او دا وه. هغه دا هم نه کوي، پیسې هم غواړي، مال هم غواړي او په بد اخلاقي باندې هم غواړي. نبی علیه السلام مخ ورته را اړي او ورته وایي چې ورکي دا کار که موږ سره اوسي یو فقیر یو مسکین موږ سره بد اخلاقي هم وکړي، نو اول خو به موږ دا وکړو چې هغه سره به هم بد اخلاقي کوو. دا خو ډېر لرې خبره ده چې موږ به د هغه تعاون کوو او د هغه مرسته او کومک به کوو. دا د نبی علیه السلام یو عجیبه اخلاق. نبی علیه السلام یو ورځ مسجد کې دی، یو بدوي سرایي عربي هغه راځي په مسجد کې بولې کوي، صحابه کرام ورته راځي چې دا څه کوي دا څه کوي، دا ځای خو د دې نه دی. نبی علیه السلام ورته فرمایي چې دعوه پرېږدي پرېږدي. د دې بعد د دې سرایي
او دا کم بدوی عربی چې وایده چې به دعا کوله دا به ویله چې ای الله زما او د محمد مغفرت وکړه او د بل چا مغفرت وکړه. ځکه چې هغه نور کم هغوی ورسره دغه وکړله خشونت یې ورسره وکړه تعامل کوي نبی صلی الله علیه وسلم اخلاق نو داسې عجیبه د اخلاقو نمونې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې دي. زما مقصد دا و د دې واقعاتو د بیانېدو چې که موږ د نبی علیه السلام د ژوند مطالعه وکړو نو زموږ اخلاق هغه خپله برابرېږي. مولای صاحب محترم، موضوع خو ډېره اوږده ده، د اجتماعي زندګۍ هغه اصول او اهتمام چې کوم نبی صلی الله علیه وسلم کړی. نو زموږ سره مولای صاحب احسان الله ساجد په سټوډیو کې، د اسلام شمولیت عمومیت او د اسلام د عامې زندګۍ ته، هر اړخیزه زندګۍ ته د اسلام اشاره کول، د هغه باره کې راسره خبرې وکړې. بیا په دې موضوع کې مهمه موضوع چې اخلاق او د هغې فضیلت او اهمیت، د هغه باره کې هم خبرې وکړې. الله رب العالمین زموږ او تاسې له خاصي اخلاق او اسلامي اخلاق راکړي، او په دې موږ او تاسې ټول سنبال کړي. په دې ځای باندې ستاسې ټول نه اجازه غواړو. وصلى الله وسلم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اوچا مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک.